دا د جلال آباد د هډي فارم سیمې د کانال په ځمکه د هغه 200 شنو خونو د جوړېدو چارې دي چې همدار روان ژمی به حاصلات بازار ته وړاندې کیږي. چارواکي وایي پلانې د زرو شنو خونو جوړېدل دي، خو د 200 هغه کار نږدې په بشپړېدو دی او تمه لري چې له دې سره به د تازه سبزیجاتو د کمښت ستونزه اواره شي. پلان په اساس باندې موږ دلته زرو شنو خونو یا ګلخانې چې ورته وایي یا ګرین هاوزونه د دې پلان جوړ کړ چې د دې جملې څخه 200 باندې عملاً کار شوی دی، شروع شوی دی. تقریبا 50-50% کار یې تکمیل شوی دی چې په دې ژمي کې به انشاءالله د دې د محصولاتو د لرلو شاهدان اوسېږو. د کانال رئیس وایي د دې تر څنګ به ولسوالیو په کچه کروندګرو ته د شنو خونو د جوړېدو لړۍ پیل کړي چې د بې موسمه سبزیجاتو اړتیا به په کور دننه پوره کړي. ولسی خلک او کاروانګرم د شنو خونو جوړېدو ته خوشاله دي او وایي که بزګرو ته د دغه سي پروژو پلي کول پیل شي نو هیڅ څوک بم د کوکنارو او نورو نشئی توکو کر ته زړه ښه نه کی. ننګرهار یا د مشرقي لپاره ډېر ګټور دي، ځکه چې مخکې د پېښور نه کوم سبزیجات راتلل نو دېزي کې داسې کوم دغه ورته نه و چې یعنې وسادل شي، هغه خوسا کیږي او هغه رقم چې موږ غوښتل تازه و دغه کو راواخلو د بازار نو دغه رقم موږ ته تازه نه میلاویدلی. اوس نو کولی شو چې دې نه موږ ته تازه لاسته راشي، که هغه یو دی مثال رومي شو همداسې نور کوم دغه شو تازه موږ ته لاسته راشي او یعنې مطلب موږ ته به ګټه ډېره انشاءالله. دوی وایي حکومت دې د کروانګرو د ژوند ښه کېدو لپاره هغسې پروژې پلي کړي چې ګټه مخامخ دې قان ته ورسیږي، څو ژوند دې ښه او د کوکنارو له کښته راوګرځي.